بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ډیر سټوډنټ. زمنګ چې کم نن کلاس دی هغه په ایکسل کې پیج لے اوټ کې منګ دی بیک گراوند د پوره منګ کلاس په کلاسونه اخیستی و. نن نه چې زمنګ کم کلاس دی هغه دی پرنٹ ټیبل ټایټل. اوس د پرنٹ ټایټل کار څه دی؟ لکه اوس مثلا چې کله ته منګ دی پرنٹ پریویو ګور نو دی لګی چې دا کم سیریل نمبر نیم کلاس او ریمارکس لیکلی دی ګور دی پرنٹ پریویو ته تاسو لاړ شئ. نو تاسو سره به صرف او صرف په اولنی پیج باندې دا لیکل ښکاري، په دویم پیج او په دریم پیج او په څلورم پنځه پیج یې لیکل دي، په هغه نورو پیجونو به تاسو ته دا لیکل نه ښکاري. نو اوس په پیج لے اوټ کې د پرنټ ټایټل کار څه دی؟ د پرنټ ټایټل کار زموږ سره دا چې تاسو په پرنټ ټایټل باندې کلیک وکړئ، بیا به دی شیټ او بیا به دلته راشي رو ریفیټ، په دې باندې به کلیک وکړئ، بیا به راشي دې ځګنله. نو په دې ځګن چې دا د کرسر کوم نشان راغلی په دې به جسټ کلیک وکړئ، نو خود به خود بدل تراشی، بیا به راشي په دې ځګنی باندې به کلیک وکړئ او دا کرسر به دې رول راولی، په دې باندې به کلیک وکړئ، نو ګوره دام دلته رالی. او بیا دا تاسو څه شی کوي؟ د دې پرنټ پریویو ګورئ. اوس ګوره چې کله تاسو د دې پرنټ پریویو ګورئ، نو ګوره په دې پیج باندې هم زموږ سره سیریل نمبر نیم کلاس او ریمارک شته، په دې پیج هم راسه شته، په دې پیج هم شته. یعنی په هر پیج باندې زموږ سره اوس چې هغه کوم هیډنګ موږ ورکلی او هغه هیډنګ څه شی دی هغه موجود دی. د دغه نه علاوه ته وی چې را رو ان کالم چې دا کوم موږ ته ای بی سی ښکاري او په دې سایډ باندې 1 2 3 4 5 6 ښکاري، کو دا تاسو ور کول غواړئ نو تاسو رو ان کالم هیډنګ باندې کلیک وکړئ او بیا پریویو وګورئ. ګورئ به د هر پیج سره ای بی سی ډی او 1 2 3 4 5 6 دا بس تاسو سره په هر پیج باندې چې شي موجودی. دا زمنګ سره هغه د پرنٹ ټایټل هغه خصوصیات دي. کو تاسو دا بیرته ختمول غواړئ نو دا د دینه کو گریډ لاین کول غواړئ، پریویو باندې کلیک وکړه، ستاسو به هغه گریډ لاین هم دلته چې شي دا ټوټلی زموږ سره گریډ لاین دی هغه هم دلته چې شي خبره به شو شي. یعنی چې دې ځګن تاسو کوم چینجز کول غواړئ نو تاسو پکې چینجز کولای شئ. دغه نه علاوه بل دې زموږ سره ویټ ګوره. اوس مثلا ته وی چې زما سره دا پنځه پیج لیکل دي، دا پنځه پیج لیکل چې دي دا زه په یو پیج باندې راوستل غواړم، نو تاسو به راشئ په ویټ باندې کلیک وکړئ، بیا ون پیج او په هایټ کې به ملاور کړئ چې ون پیج. اوس تاسو لاړ شئ د دې پرنټ پریویو ته او په پرنټ پریویو کې وګورئ ستاسو سره به دا ټوټلي چې دا څومره پنځه پیج دي هغه به ستاسو سره په ون پیج کې څه شی دلته شو به درته شي. خو ته وویل چې دا زه په دو پیجونو کې شو کول غواړم، نو په دې دو باندې کلیک وکړه، بیا لاړ شه پرنټ پریویو ته، په دې باندې پرنټ باندې کلیک وکړه، اوس ستاسو سره په دو پیجونو باندې شو. دغه رنګې په درې څلور اوس کو په پنځه پیج باندې ته کول غواړې، پانچ پیجز دلته هم پانچ پیجز، بیا لاړ شه پایل ته، په پایل کې پرنټ دلته اوس وګوره ستاسو سره به په پنځه پیج کې دا څه شی راشي. خو دا ته شپږو پیجونو ته یا اتو پیجونو ته ته اړول غواړي، په ایټ پیجونو باندې ته کلیک وکړه، بیا لاړ شه پایل ته، په پایل کې پرنټ ته، ګوره اوس به ستاسو سره دا لیکل چې دي نو دا به ستاسو سره په لکه زموږ سره ډیټا کمه ده نو اته پیجونو ته دا اوړي. نو یعنی هغه ډیپینډ په تاسو باندې کوي چې تاسو څومره پیجونه ورکوئ، هم هغومره پیجونه اخیستی اخلي. دا بل د دینه علاوه زموږ سره داري چې تاسو چې د دې چې دا کم سکیل دی، کو دا سکیل تاسو کمول غواړئ نو سکیل یې هم تاسو کمولی شئ. لکه دلته چار کوي، دا دلته هم چار کوي، دا تاسو ټوټی دي څه شی کوي هغه ویزیبل نه دی زموږ سره. ښه ده. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سټارټ شیټ رایټ ټو لیفټ. ګوره دا زموږ سره څه شلو شو، د دې رایټ نه لیفټ ته رالی، په دې باندې بیرته کلیک وکړي، بیرته به دې ته راشي. اوس یو چې دا کوم گریډ لاین ایشو کړي، دا ویو باندې کلیک وکړي، دا گریډ لاین به اتوماتیکلی ستاسو سره څه شی ختم شي. ګوره د دې پیج نه سراسر زموږ سره گریډ لاین څه شی ختم شي. اوس کو هیډنګ ته ختمول غواړي، دا بار ای بی سی او د 1 2 3 دا کو ختمول غواړي، دا هم ختمې دی شي. اوس ته وی چې راز په پرنټ کې دا راوستل غواړم، دا بار چیزونه د ما سره شنو په پرنټ کې بس تاسو سره دا ای بی سی ډی ای چې دینه دا بس تاسو سره په پرنټ کې چې شي کیږي نو تاسو خیالو کې اندغه دي تشو کیږي. با کو تاسو وی چې راز ما سره د هیډنګ هم راشي، نو ګوره په فایل باندې کلیک وکړئ، بیا پرنټ باندې ګوره په دې ځای کې تاسو سره دا هیډنګ چې دی هغه هم سره شي شنو د سره. بیا یو تصویر ته اخیسته ته وی چې راز یو تصویر راوړم پرس کری، دا زما سره یو تصویر دی، دا تصویر ما چې شي کوم آرام وسته. اوس وی چې را دا تصویر ز برینګ فارورډ کما یا دا ز څه چالو کما بیرته ډیلیټ کړه. دغه نه علاوه ته دې ځګن نه ام یو تصویر پرس کری، دا تصویر شیدا ته دلته راوړې شي. ښه. دغه نه علاوه لکه ته چې کوم تصویر سلیکټ کول غواړې یا دا تصویر سلیکټ کړه،
ورته زمونږ سره په بیک گراوند کې اوټومیټیکلی شي شي کیږي هغه سره سلیکټ کیږي لکه کو دوه تصویران تا اوچت کته وي چې را برینګ فارورډ او بریک بینګ بیک ورډ لکه څنګه چې موږ په ورډ کې کړی کو مخکې تر ایستل غواړي او په شاته کول هغه ته غواړي یعنی چې څنګه ته کول غواړي هغه سی کولای شي بیا سلیکشن پلان اوس په دې ځای کې کوم تصویر ته هایټ کول غواړي دلته هایټ کیږي او شو کیږي ساوت د دې نه علاوه دا زمونږ سره شي دی د دې الاین دی یعنی دا مونږه آلریډی په ورډ کې خپل ډیټیل باندې ډیسکس کړی بالکل هوبهو په هغه شان دی نو دا زمونږ سره شو د پیج لے آؤٹ هغه مینیو ان شاء الله سبا و فارمولا چې کوم مینیو دا هغه په ډیټیل باندې ډیسکس کوو د نن ورځې لپاره به دا کار کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.